سلامونه مېمنې دوستانو، زه یم رفیع الله دولتزی او یو ځل بیا تاسو د یوې نوې او یو ډېرې خوندورې ویډیو تاسو حاضر شوم دوستانو. نننۍ ویډیو زموږ دې باره کې تاسو څنګه کولی شئ خپل موبایل د بلکل تاسو د کمپیوټر په شان استعمال کړئ، یعنې تاسو په خپل موبایل کې وینډوز انسټال کړئ او هغه د کمپیوټر په شان استعمال کړئ دوستانو. ډېر اسان طریقه دوستانو، ویډیو را تر اخره پورې ګورئ او دغه ویډیو شروع کېدو څخه مخکې دوستانو زما له تاسو غوښتنه ده که چېرې تاسو تر اوسه زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی، تاسو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د سبسکرایب کولو لپاره تاسو دوستانو په دې سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک کړو دوستانو، ورسره په څنګ کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ تر څو چې موږ دا رقم په روزمره ډول ښې ویډیو اپلوډ کوو نو تر ټولو مخکې به تر اوسه دغه ویډیو در رسیږي. راځئ دوستانو چې په ویډیو باندې شروع کړو. ګورسان تاسو لومړی راسئ پلی سټور دغه اپلیکیشن ده، تاسو د پلی سټور څخه هم ډاونلوډولی شئ او دغه اپلیکیشن لینک تاسو د ویډیو په ډسکرپشن درکوم دوستانو، دغه تاسو له هغې څخه په ډېرې اسانۍ سره ډاونلوډولی شئ. که څوک د ویډیو ډسکرپشن نه پېژني دوستانو، تاسو به دغه کوم چې ګورئ دوستانو دغه ویډیو ده، ګوره دوستانو دغه ویډیو ده. اوس دغې د ویډیو ډسکرپشن نه موږ څنګه راړو دوستانو، د به راشئ تاسو یو ځل نو تاسو برېښنا واخلم. دغلته دا د ویډیو کوم ټایټل چې ده د ویډیو نوم دوستانو، دغه تاسو دغلته وګورئ دوستانو دغه ویډیو نوم چې دی په دغه باندې تاسو کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو دلته وګورئ دوستانو، دغلته تاسو د ویډیو ډسکرپشن راواوښتل، دلته وګورئ دوستانو دغه ځای څخه تاسو دغه لینک دغه اپلیکیشن تاسو د هغې څخه هم ډاونلوډولی شئ او د هغه څخه که نه شئ ډاونلوډولی زه تاسو د اوس هم طریقه درښیم، تاسو په دې طریقې سره هم ډاونلوډولی. تاسو به دوستانو راشئ پلی سټور ته. چې کله پلی سټور ته راغلی بیا به تاسو راشئ په سرچ کې ورته ولیکئ کمپیوټر لانچر هم ورته ولیکئ. ګور تاسو ورته به سرچ کې ولیکئ کمپیوټر لانچر، کمپیوټر لانچر. لږ دوستانو موږ سره دلته راغی کمپیوټر لانچر، دلته به تاسو لانچر یو ځل بیا زه پورې تاسو ته ولیکم. تاسو ګورئ دوستانو دلته موږ سره راغی کمپیوټر لانچر، تاسو په دې کمپیوټر لانچر باندې کلیک کړئ. ګورئ دغه اپلیکیشن دی موږ سره اټومیټیکلی راواوښتو. تاسو به راشئ ما تیار الریډي ډاونلوډ کړی دی، دلته به تاسو د ډاونلوډ بټن لومړی درکوي، تاسو به د دې څخه ډاونلوډ چې کله مو ډاونلوډ کړو بیا تاسو د دې څخه دا اوپن کړئ. ګور دوستانو دغلته راغلم صفحې ته، دلته یو ځل تاسو ته وښیم. ګور دغه دغه دی وینډوز 8 لانچر یعنې وینډوز 10. ګور دوستانو تاسو په دې باندې به کلیک وکړئ. چې کله مو په دې اپلیکیشن باندې کلیک وکړو لږ وایټ ورته وکړئ دوستانو. دلته وګورئ دوستانو اوس به زموږ کمپیوټر بلکل د تاسو وګورئ دوستانو زموږ اوس موبایل ته وګورئ تاسو خپله چې د کمپیوټر په شان شو. اوس تاسو کولی شئ چې دا بلکل تاسو ته هم کتلی شئ بلکل د کمپیوټر په شان استعمالیږي. دلته راشئ دس پی سي تاسو په دې باندې یعنې ستاسو فایل دی. ګورئ دلته تاسو وګورئ دغه چې دا زموږ لکه څنګه چې موبایل کې فایل منیجر وي دلته دا دغه فایل منیجر اوس تاسو وګورئ د کمپیوټر په شان شو. تاسو دلته ګورئ دغه زموږ اپشن یې هلته موږ څه ګورو دا دغه ځای دی. نو دا دوستان تاسو کولی شئ چې نور کار هم لکه څنګه چې کمپیوټر کې کوئ دلته تاسو کولی شئ. همداسې ګورئ دلته راشئ نور څه په سکرین باندې ګورئ زور چې دلته ګورئ ډسکټاپ مینو کسټمایز وال پیپر لکه څنګه چې کمپیوټر کې دلته هم همداسې دي. دلته راشئ تاسو سرچ کې ورته سرچ ورته ولیکئ څه شی په کار وي هماغه به تاسو ته راواوړي. څه شی ګورئ او همداسې نور څه تاسو کوئ دلته هم کولی شئ. دلته په دې باندې کلیک کړئ تاسو ته بلوتوت او 100% چارج دی. همداسې نور ځینې معلومات دلته شته دي. میسج تاسو کوئ دلته ګورئ میسج او هغه هم راکړی اپشن موږ ته ګورئ میسج هم دی څخه یعنې بلکل د کمپیوټر په شان لکه څنګه چې موږ په کمپیوټر کې استعمالوو دلته تاسو داسې استعمالولی شئ. تاسو دلته په دې وینډوز باندې کلیک وکړئ، دلته کوم اپشن اپلیکیشن مو په کار دې څخه خلاصولی شئ. ګورئ دوستانو اوس که غواړئ دغه لکه څنګه چې تاسو غواړئ د ټول وخت لپاره هر وخت لپاره همداسې استعمال کړئ نو تاسو یو ځل په دې هوم بټن لکه تاسو ته څنګه په سکرین باندې ښکاري په دې هوم بټن باندې تاسو یو ځل کلیک وکړئ. ګورئ دوستانو زه دغه د هوم د موبایل کومه غټه بټن چې تاسو په دې باندې یو ځل کلیک وکړئ او بیا راشئ. ګورئ دوستانو زه دغه یو ځل بیا خلاصوم.
ګوروسانو غواړئ که دغه تاسو همیشه دپاره همداسې وي نو تاسو دلته به مغه ما لومړی یو ځل تاسو دا چې دا ما یو ځل آلویز په لکه څنګه چې موبایل خپل هغه وي هغه باندې مې آن کړی ده. تاسو ته به یو اپشن درکوي غواړئ وی په وینډوز ایکس پي باندې کوئ نو تاسو وینډوز ایکس پي انتخاب کوئ او آلویز باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره بیا هر وخت لپاره په همدغسې شکل سره تاسو ته راځي، یعنې د وینډوز یعنې د کمپیوټر په شکل باندې موږ استعمالولی شو هر وخت لپاره. مننه دوستانو چې ویډیو سره خبرو لکه دوستانو کې تر اوسه ویډیو لایک کړئ نو ویډیو لایک کړئ او داس نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو.